روزی شوی تو آباد آزادم ای هنی من، بالا سلعلو گوهر خاکی تو گلشنی من، شبهای ظلم و وحشت تختش میبست اکنون. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خیلی است شتمون و افغانانو تا چی پا پاکستان که میشتی غشتنه کوو چې عاجل خپل ټول شتمنی خپل ټول پانګه چې هلته مصرف کړي د افغانستان ته نقل کی، او هغه اقتصاد چې د دې ستاسو په مټ باندې جوړ دی هغه رنگ کی، او خپل افغانستان ته او د خپل اولس لپاره خدمت وکي او وده ورکړي. ټول هغه مهاجرین چې په خارج کې اوسیږي موږ ورته دعوت ورکوو، او د اړوندو وزارتونو څخه هیله او خواهش کوو چې د دوی په بیرته راستنولو کې پوره همکاري وکړي، زمینه ورته مساعده کړي، او خپل هیواد ته یې راستانه کړي، خصوصا د هغو هیوادونو څخه چې هلته پر دوی باندې ظلم وحشت او بربریت کیږي. د ټولو نړیوالو بنسټونو څخه، هغو هیوادونو څخه چې د بشر د حقوقو مدافعین ځانونه بولي، ملل المتحد او نور سازمانونه باید میدان ته راشي او د پاکستان لاس ونسی د دې عمل څخه. پاکستان هیواد چې کومه پریکړه کړې ده د افغانانو په حق له او د افغانستان د مهاجرینو په حق له، چې دوی به د نومبر تر اولې نیټې پورې د پاکستان څخه وځي، دا پریکړه موږ غندو. دا پریکړه غیر عادلانه، بې انصافه پریکړه ده. موږ د پاکستان د شریف او درانه اولس څخه او د هغوی د علمای کرامو او هغو درنو سیاسینو څخه هیله کوو چې خپل دغه چارواکي چې په داسې شکل باندې د افغانانو سره وحشت او بربریت کوي د دې کار څخه راوګرځوي. دا کار به د دواړو هیوادونو ترمنځ اړیکې ترینګلې کړي، او دا کوشش چې موږ او تاسو یې په ګډه کوو چې موږ د هیوادونو سره خپلې اړیکې برحاله کړو، په داسې شکل باندې دا کار په داسې یو وحشت او بربریت سره چې څوک یې کوي موږ نسو کولای. نو هیله او ارزو لرو د ټولو نړیوالو بنسټونو څخه، هغو هیوادونو څخه چې د بشر د حقوقو مدافعین ځانونه بولي، ملل المتحد او نور سازمانونه باید میدان ته راشي او د پاکستان لاس ونسی د دې عمل څخه. دا عمل د افغانانو سره ظلم دی، وحشت دی، بربریت دی چې په هیڅ شکل باندې نشي توجیه کېدلی، او موږ یې په جدي توګه د مخنیوي غوښتنه کوو. او ټولو هغو شتمنو افغانانو ته چې په پاکستان کې میشتي غوښتنه کوو چې عاجل خپل ټول شتمنی خپل ټول پانګه چې هلته مصرف کړي د افغانستان ته رانقل کی، او هغه اقتصاد چې د دوی ستاسو په مټ باندې جوړ دی هغه رنگ کی، او خپل افغانستان ته او د خپل اولس لپاره خدمت وکي او وده ورکړي. موږ من یو چې په هر برخه کې به موږ د دې هیواد ساتنه کوو. موږ ټولو هغو افغانانو ته چې په خارج کې دي، کشتمن دي، تجاران دي، صنعتکاران دي، دعوت ورکوو، بلنه ورکوو چې راسئ، د امن بستر او فضا برابره ده. الحمدلله په هر برخه کې وضعیت آرام دی. تاسو په ښه پره ډاډ او اطمینان سره کولای سي چې د هیواد پر خپلو پښو درولو کې په ځان بسیاینه کې او د خپل مظلوم اولس په خدمت کې واوسیږي او خدمت ورته وکړي، او دا هیواد د دغه حالت څخه راوباسي او راپورته یې کړي. ټول هغه مهاجرین چې په خارج کې اوسیږي موږ ورته دعوت ورکوو، او د اړوندو وزارتونو څخه هیله او خواهش کوو چې د دوی په بیرته راستنولو کې پوره همکاري وکړي، زمینه ورته مساعده کړي، او خپل هیواد ته یې راستانه کړي، خصوصا د هغو هیوادونو څخه چې هلته پر دوی باندې ظلم وحشت او بربریت کیږي.
الله تعالی دې موږ او تاسې او ټولو افغانانو ته وحدت اتفاق را نصیب کړي، او انشاءالله چې په دې لاره کې به خپلې هڅې او کوششونه نه سپموو، متحد به اوسېږو، د هېواد په پرمختګ خپل ځان بسیاینه کې به شپه او ورځ کار کوو. الله جل جلاله دې موږ او تاسو ټولو ته توفیق راکړي. واخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین. الله و برکاته د افغانستان د اسلامي امارت د ملي دفاع وزارت د ریاست الوزراء د تشریفاتو کنډکټ منصوبی په نظام ترتیب او ستاسو د راتلو ویاړ لري. د تشریفاتو کنډکټ قمندان ډګرمن جلیل احمد وردګ. زاده اوست افغانستان د اسلامي امارت ډیر محترم رئیس الوزراء الحاج ملا محمد حسن اخوند د پوځي رسمي گذاشت سیمې ته د داخلېدو په حال کې دی، او د تشریفاتو د قطعې د درناوي د مراتبو له ملنو وروسته به لوژ ته تشریف راوړي. سیلان سازد یقین که آباد این سرزمینی افغان. حالا نهفته ای تو در دست این سیلان سازد یقین که آباد این سرزمینی افغان. حالا نهفته ای تو در دست این سیلان سازد یقین که آباد این سرزمینی افغان. حالا نهفته ای تو در دستین سلام سازات یقین که آباد این سرزمینی افغان. روزی شوید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. سلام علیکم. خیلی است. کوت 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 باشی امان و محفوظ از مکر دشمنی دون. باشی امان و محفوظ از مکر دشمنی دون. اخلاصی کامل ایشان باشد به مهر و شفقت اظهار و آشکار است بر مردم و به ملت. اظهار و آشکار است بر مردم با کمترین وقت با کمترین مصارف الحمدلله توانستن و به تمام دنیا امارت اسلامی افغانستان قوت نظامی خود الحمدلله نشان دادن. بالا سر علو گوهر خاکی تو گلشنی من. شبهای ظلم و وحشت سختش میبست اکنون. باشی امان و محفوظ از مکر دشمنی دون. باشی امان و قبل از فتحات و ساختار اردوی وقت به اساس مشوره نیروهای اشغالگر امریکایی و همقطران قطرهای بین ملیشان و به وجود آمده بود و ساختار تشکیلاتیشان هم به اختیار از اونا بود و اونا هیچ وقت نمیخواستن افغانستان یک اردوی مستقل داشته باشه و توانمندی میدان محاربه را داشته باشه. با او قسم اردو را اونا نمیخواستن. به همگی معلوم است البته در مدت 20 سال زمان و دوران اشغال وقت جمهوریت و تشکیل توپچی را تقریبا اشغالگرا به صفر رسانده بود. تنها در خود کابل جمله تشکیل خود ریاست به 5 نفر حتی اینا آمده بود. فقط مست یک نام توپچی بود، دیگر توپچی وجود نداشت. الحمدلله و المنه بعد از فیروزی و بعد از فتحات سرتاسری امارت اسلامی افغانستان و مقام رهبری امارت اسلامی افغانستان در کنار سایر وزارتخانه ها در ساختار اردوی اسلامی و در تشکیل اردو، در تشکیل صنف توپچی که یک بخش، یک صنف اساسی، یک مهم اردوی اسلامی است، به این الحمدلله مقام رهبری امارت اسلامی افغانستان و بالخصوص مقام رهبری وزارت دفاع ملی و سیدرسیس در این بخش الحمدلله توجه خاص داشتن. با کدام کمیت فعلی که الحمدلله این بخش توپچی تشکیل منظوریش آمده است و نظر به همین کمیت فعلی الحمدلله و با
به کیفیت خوبی الحمدلله رسیدگی است. به این مدت دو سال الحمدلله فعالیت های زیادی در این بخش الحمدلله شده است.